السلام علیکم دا جنگ خو ستارت شوو د اسرائیل او د حماس په خپل منځ کې د آی ڈی ایف او د حماس فورسز په خپل منځ کې خو په دې جنگ کې راودریږي یو نوی جنگ او هغه جنگ دی د یمن او د امریکې په خپل منځ کې تو آیا څنګه ابل ورځ به تا دا تورې لیدلی چې دا کټا سری نیولی دی لاس یې اوچت کړی تا ته پته شته دی دا څه چل دی په یونایټیډ نیشن کې په غذا کې د سیز فایر دپاره ریزولوشن پیش شو د هغې ویټو امریکا وکړله د دې خبرې څه مطلب شو زه تا لږ په خبره باندې پوهیږم ګوره په دې یونایټیډ نیشنز کې نه دی په اقوام متحده کې په دې کې چې کله ته څه ریزولوشن څه قرارداد پاس کړې نو هغه پیش شي په جنرل اسمبلی کې اوس په جنرل اسمبلی کې که د 121 نه سیوا ملکونو هغه قرارداد ومنو چې دا پاس کول پکار دي دا کار کول پکار دی نو بس هغه پاس شو هغه به کیږي اوس چې کله په غذا کې جنگ بندي پکار ده د دې قرارداد پیش شو چې یاره ډېر زیات ظلم وشو ډېر بېګنا انسانان ماشومان په هغه ځای کې قتل شو نو لحاظه په دې غذا کې اوس دا جنگ ودرول پکار دی چې بس یې کړو نو د دې قرارداد پیش شو په جنرال اسمبلی کې نو په هغې کې 153 کسانو 153 کسانو په هغې باندې او وکړو چې بالکل دا جنگ بندي پکار ده او یاد ساته په دې 153 کسانو کې د اسرائیل هغه یار انډیا هم شامل و هغه ته هم پته ولګېده چې زما سره نور څه اوس لار نشته دنیا ټول یو طرف ته اولیدلې ده هغې طرف ته واوړه چې قوم په کوم طرف کې پروت دی په هغې طرف کې ځان ځای کړه نو ښا اوس د نیمې نه سیوا دنیا وي چې جنگ بندي پکار ده 23 پکې داسې وو چې د امریکې نه ډېر زیات مجبور وو هغوی ابسټینشن اختیار کړو ابسټینشن مطلب دا چې نه یې او وکړه نه یې نه وکړه شی یې سسپینډ پرېښوده او په دې کې لس داسې وو چې په هغې کې ښکاره خبره ده یو امریکا وو چې هغه وي دا جنگ بندي بالکل نه ده پکار جنگ بالکل جاري ساتل پکار دی او ورسره د ده بچي وو یو څو اوس داسې کار وشو که نه چې د نیمې نه سیوا دنیا خو وي چې جنگ بندي پکار ده خو د دې یونایټیډ نیشن بل اصول دی هغه بل اصولو ته غوږ کېده وخه چې ستا غونې ذک شي سیکیورټي کونسل دی په دې سیکیورټي کونسل کې د یونایټیډ نیشن په سیکیورټي کونسل کې دي 15 ممبران په دې 15 ممبرانو کې 10 ممبران عارضي ممبران دي بدلېږي را بدلېږي 5 په دې کې دي بالکل مستقل پرماننت تکیاګانې لګولي دي او ښې پخې ډډې والې دي اوس دا 15 ممبران څوک څوک دي په دې کې دی یو روس رشیا پیوټین دی ورپسې دی چاینا چین شی جنګ پینګ دلی هغې پسې یو کې یونایټیډ کینګډم انګلینډ دلی دا سونک دلی ریشی سونک ورپسې دی فرانس ایمینیول میکرون او ورپسې دی یو ایس ای جو بایډن دا 15 ممبران دي پاخه ممبران په دې یونایټیډ نیشن کې دي پاخو ممبرانو له دې نیکیانو له یو طاقت ورکړی شوی دی هغه طاقت ته مونږ وایو ویټو پاور د دې ویټو پاور څه مطلب دی د دې دا مطلب دی که د دې دنیا د نیمې دنیا د نیمې نسیوانه چې د دې ټولې دنیا په زړه باندې یوه خبره ده هغوی هغه خبره کول غواړي هغه قرارداد پاس کول غواړي هغه عمل په دې دنیا کې کول غواړي خو که په دې 15 کې صرف یو هم ووي چې زما زړه نه غواړي زه ورته نه وایم نو هغه به بیا نه کیږي دقې ته مونږ وایو ویټو ویټو مطلب نه چې نه یې منم دې ته مونږ وایو په ساده پښتو کې وچه بدماشي یاد ساته په دې دنیا کې یو اصول دی چې څوک طاقتور دی دا هغه اصول په دې دنیا کې دا هغه نظام په دې دنیا کې چلیږي دا دنیا د هغه مني او دا طاقتور ملکونه دي په دې وجه باندې زه هغه لیبرلز او هغه ملحدانو ته وایم کوم چې په اسلام باندې اعتراض اوچتوي چې اسلام خو وایي چې زه د سلامتیا او د امن پیغام ورکوم نو ده دا توره ولې چوته کړې وه نو یاد ساته د دې دنیا دا ګولډن اصول دي ته په خیالي دنیا کې اوسېږي په دې دنیا کې چې څوک طاقتور دی که نه امن هم هغه راوستی شي او ظلم هم هغه کولی شي ړومبیا به ځان طاقتور کړې اله به ستا نظام چلیږي که ظالم طاقتور شو د ظلم نظام به چلیږي او که انصاف والا طاقتور شو نو د انصاف او د امن نظام به چلیږي لحاظه د طاقت اغستلو دپاره توره راغستل پکار دی بدماش پسې به توره رالی خیر دا ځان لباس دی خو چې دا یو فلسفه تا ته پته چې په دې دنیا کې طاقتور خلک چلیږي دا غفلاتون خبره ده د جولا جال دی دا قانون طاقتور زناور وزي شلی کمزوري مچ مچان ماشي په هغې کې نښلي ښه نو اوس خبره داسې ده چې د دې 15 سره ویټو پاور دی چې ویلی چې نه نو نه اوس 153 خلکو خو ویي چې په غذا کې جنگ بندي پکار ده په دې کې دقه امریکا راپاسې ده امریکا راپاسې ده هغه وایي چې زه ویټو کوم جنگ بندي نه ده پکار په دقې باندې د ترکی صدر رجب طیب اردوغان وایي چې دا کله منافقت دی دا امریکا په خوله باندې وایي چې زه اسرائیل ته وایم چې جنگ بندي وکړه دا جنگ په ځای باندې ودروه بس دا خبره ختمه کړه خو بل طرف ته چې جنگ بندۍ کوم قرارداد پیش کیږي هغه ته ویټو کې نو دا ښکاره منافقت دی دا بالکل داسې دی چې دوه کسان جګړه کوي او زه کس ته یم چې جګړه مه کوه
توانچا ولا ورکم جګړه مکو ټوپک ولا ورکم جګړه مکو ورته مې چې ګټه ته دی خیال نشي لرګی ته دی خیال نشي دا اق خبره په دې ذکر روانه ده نو اوس ګوره امریک رجب ته پردګان وی امریکا د خپل سپورټ ته دی اسرائیل نه لري کی ته ګوره چې جنگ بندي کنه بندي قرارداد پیش کول ته اجتم نشتا خو چې څومره پیسې په جنگ باندې راځي غول ټوله امریکا ورکه کوم اصلحه راځي غول ټوله امریکا ورکه نو اوس د سکار شوی چې چونګي پیسې او اکانومیک کنډیشن سترانګ پکا دی د جنگ د پاره پیسې په خبره ولې کی غول دا ورکه نو د سکار شوی دی چې په دې ذکر اپاسی دی دی اوس په یمن کې په دې علاقه کې هوسیز اوسېږي هوډیز هوسیز ګوره بيد دنیا دومره سترانګ پوزیشن نیولې ده د هوسیز کنه د دې ته مونږ وایو باب المندب سټریټ دا د ریډ سی سور سمندر دا د سویس کینال تا ته پته شته هر ورځ هر میاشت نه یادوم هر هفته نه یادوم هر ورځ ملیونز اف بیرلز د دې ځای نه پاس کیږي د ملیونز اف ډالرز ټریډ تجارت په دې لار باندې په هر ورځ کې کیږي دا دومره اهم لار ده تجارت لپاره اوس په دغه اهم لار کې دا ایریا ملاو شوی ده هوسی باغیان ہوتا هودیز هغه د ذکر کړی ده چې په دې زبانه اوس کم مجاز ځکنه نو هوسی زوی چې تاسو زمانه اوس په دې زبانه تجارت وکړي څنګه چې تاسو د پی سی په زور باندې دا جنگ مضبوط تولې کیږي کنه دغه پی سی بدل زغر کو تبا کوم څنګه چې سره حماس کې یو شانت به سره کوم زمانه په دې چا غنی کم تجارت نشي کولې او د کم تجارت نوم سره چې اسرائیل د لری لری سم تړلې راتلو کنه زمانه په دې تجارت نشي کولې او ښکار خبره تجارت ټټولو نه سیوا په دې زبانه ام اسرائیل او امریکا کې د تجارت د دنیا په مختلفو تجارتونو کې هم د دوی لاس دی دلته اوس ماته یو بل خبر را دی کی د بی ڈی ایس والا خدا ماته بیا چته یاد ساتي زتا سو پدی باندې پوی کم چې دی بایکاټ سا فائدہ روزی او کنه روزی او کر روزی نو څنګه روزی اوس د یمن هو سیز نه د دې ځنه خود جازو نه غوا کړی خدا ته پته دی یو ګلیکسی لیډر نو مو د بل کیمو یا جیم نو مو هغه اغوا کړی دی بوتلې دی او ور سره اوس چې پدی ځ باندې کمم جاز تیریږي سویس کینال باندې خبراتیر شي دا خو چې پدی ځ باندې تیریږي کنه نو دی په ډایرک میزایل اورلی په هغه ځکه ولی تاس تاس کوي بلاشې تاس تاس کړي دي ځینی پکې ډوب شي وي دي د پاکستان په دې ځکه پاکستان دي د اغم یو جاز په دې ځای راتلو نو پاکستان څنګه مو چرته کې زمونږ دا ونه ودی د خو میزایل ورولې دي ته خو نه ګوري چې څه شاده څه شنه دي هغه وي چې په دې ځای باندې به زمونږ د اجازه ته بغیر وځینه نو پاکستان بیا پی ان اس تغرل وتوي هغه جاز را لګل چې خپل جاز حفاظت وکړي ډف ایر ډیفنس سیستم پای کې انسټال چې دا اوس په خیر خیریت سره وځي نو اوس د دې د وجنه بلاشه د جازونو کپنیانې سمندري جازونو نه دي شپس او کپنیانو خپل ټریډ په دې ځای باندې سسپند کو چې لا فی الحال ټریډ نه کو په ځای د ودری کې پیسې دیم پتن در باندې ولګي او د هغه سره اوس د اسرائیل خه کافی نقصان کېدل والد او اسرائیل پرې د هغه نه سیوا نقصان د امریکا کېدل والد په دې وجه باندې به اوس امریکا دا کوشش کوي چې د یمن اوس په ستریقه باندې کنټرول کم یمن څوک یمن کې دا هوسی باغ دی یمن خپل هم یو حکومت دی وغه د سعودي عرب سره په یو پیج کې دی په یو پان باندې دی په سیم پیج باندې دی دا هوسی چې دی د ایران سره په سیم پیج باندې دی نو لہذا د سعودي عرب په دی وجه باندې هوسی سره لګیم نو دا ځان له چپټر دی چې دلته کې را کول او کوم دا ځان له جګړه دی په خپل منځ کې په دی وجه باندې د سعودي عرب د حماس سره هغه شانت کې نه لګي دا سعودي عرب چې د اسرائیل خلاف دی دی خلاف دی چې اسرائیل ولې په عرب راي خې دی نو هغه وی چې دا اسرائیل خو په عرب خودیم دی کنه نو دا خو زمام خلاف شو گینی د سعودي عرب په خپلم دا خواهش نه دی چې حماس ته طاقت ورشي ځکه چې هغه حماس د ایران یو پراکسی ګڼي څنګه چې حزب الله او حوثیز ګڼي د سدام ګڼي نو هغه وی اسنه چې دا زما د بادشاہت د محمد بن سلمان خبره کوم د عام سعودیانو نو چې دا زمونږ بادشاہت ته مسله جوړ نشي نو په دې وجه باندې هغه د دې هوسی سره مران دي لہذا اوس په دې ځکه کې دا ټریډ نه دی دا بالکل په سترانګ مضبوطه خطر کې دی هغه ټریډ په کې ارزي تور بند دی نو د دې نه لویه مسله ولاړه ده او دا مسله به د امریکای او د یمن په خپل منځ کې د جنگ صورت هم اختیارولی شي او د دې هم د قوی نه ده چې دا زیبه مونږه ال امن ته پریدو چې خلک په پاسي چې په غزا کې دلته کې اسرائیل په غزا کې جنگ بندي وکړي د جنگ بندي اعلان وکړي او یا به صرف هغه جاز پریدو چې د غزا د پاره مدد وړي بس باقی بل سلار زمون سره نشته ده سو دیس از ا سیریس ایشو او اسرائیل نه اسرائیل څه چل کې ګوره ها د امریکا د خلک نه ده دام الټه په امریکا کې دنه د خپل ګورنمنت خلاف دی ولی هغه وی چې تاسو مونږ د ټیکس پیسې رالی تا ته پته شته د یو سروې مطابق خبر کوم د 60000 نسیوا ډالر د یو کس د ټیکس پیسې سروې پیښه و چې تقریبا د یو کس د ټیکس پیسې راځم کې تقریبا 60000 ډالر ته جوړیږي
دا د امریکا لګي د اسرائیل د اصله ورکول باندې نو هغه وی چې ته ماته وای چې ته زما د ټیکس پیسې په دلته کې په دې ظلمو باندې لګي دا خو زه نه برداشت کوم یو خبره او بل خبره د امریکا ګورنمنټ مو چې ته د دومره اصله در کوم اسرائیل ته په خپل یو مقصد کې کامیاب نشوي او هغه مقصد څه دی د اسرائیل دا مقصد دی چې زه حماس بالکل د مقدس مکه نه ختم کوم اوس پر یو لیډر د حماس ونه وجنل او نه مجاهدین گیر کړی دي د دې بمباری کوي عام ماشومان عام سیویلینز عام خلک وجني نو دې د خپل پیسوم زیاکې ظلمم کوي دنیا م ګوري نو مسله نورم پیدا کیږي نو په دې وجه باندې په امریکا کې دنم دا غل غوبل شروع دي چې اسرائیل اسر دزو دي نه کار کولې شي ظلم پسې د پاسه کوي الټه تیرې پسې د پاسه ظلم کوي او پیسې زمونږ بربادېږي نو اسرائیل والا اوس د شکار کوي چې په دې دلته کې نه ده دا میډیټرینین سی ده حماس والا خو دنه پټنلو کې دي په غزا کې دنه ټنلې کنستلې 500 کیلومتر اوږدي یو غټ غټ نتورک جوړلې ده ټنلو په هغه کې دنه دي نو اوس د دوی سره خو نور څه حل نشته نه بنکر بمونه باندې کار کوي هغه مجاهدین به کنه وجه کیږي او نه دوی ګیرولې شي نو دوی وځي کار کوي چې دې ده کې د سمندر اوبر اوباسي او دې ټنلو ته دنه کوي چې دا ټنلې به مونږ د سمندر د اوبو نه ډکو نو د حماس د فایټرز به بار راوځي خو دا پلان هم د دوی بالکل ناکام پلان دی او هغه په دې وجه باندې ناکام دی چې په دې ټنلو کې دنه دا ټنلې ټولې د یو بل سره د شي نه دی میلاو چې دی په یو ځای کې به ورواچي او هغه بډک شي دا حماس والا جوړ کړی په دې پلان باندې دی چې زی زی کې د دوی نری نری انټریز دی هغه دوی بندولې شي چې د هغه نه اوبه اخوان شي تللې نورې او نه خورېدلې شي په مختلفو لارو باندې دوی هغه ټنلو ته ورننوځي نو دا یو بل سره انټر کنیکټډ دی نه یو خبره بل خبره په دې کې خپل هاسټیجز کدای ډک کی نو د اسرائیل خو تقریبا د 200 سکم کسان هغه د حماس سګیر دي نو هغه هم پکې مړ کی او د دې لپاره خو دوی سپیشل اپریشن لانچ کړی دی هغه ته مونږ وایو آیرن سوارد اپریشن آیرن سوارد اپریشن آیرن سوارد دای څه شي لانچ کړی خبره دا د اسرائیل والا د دې لپاره لانچ کړی دی چې دا کم حماس والا زمونږ ممبرز ګر کړی دي چې دغه ممبرز تر آزاد کو او تا ته پته شته نننۍ خبره ده زه چې دا لیکچر ریکارډ کوم تقریبا 16 دسمبر دی چې اسرائیل والا په ډزو نومغو کې په خطا کې خپل درې کسان چې د دوی سره هاسټریجز او هغه ایشتي دي او په هغه باندې په اسرائیل کې د نووس احتجاج په تل ابیب کې شروع دی او نتنیاهو سر ښکته کړی او په خوله باندې چې زما سر د شرم نه ښکته شو زه به آی ډي اف نه دا تپوس کوم چې تاسو دا خپل کسان ولې وجلی دي اپریشن آیرن سوارد دې موړ گیا نو د دوی دا پلان هم ناکام دی نو په یو دو کې حیران دي چې دې حماس والے سره مونږ وکو نو سو سره وکو بل طرف ته د شي کار شوی چې د حماس کم لیډر دی اسماعیل هانیا هغه د پاکستان نه مدد غوښتلې ده ته به خبر یې هغه بل ورځ یو میټینګ شوی دی په هغه کې مولانا فضل الرحمن مفتی تقی عثمانی سراج الحق صاحب دا ټول پکې یو مفتی تقی عثمانی هغه لیکچر به تاوریدلی چې مونږ د امریکای نه یریږو امریکا سره خدای نه دی مونږ د خدای نه یریږو په خېټه پسې به کاڼي وتړو خدای امریکای له جواب ورکو مفتی تقی عثمانی په دغه میټینګ کې اسماعیل خان یا د ویډیو پیغام په ترو باندې حاضر شو ویډیو پیغام یې ورکو نو پاکستان نه هغه دا خواست وکړو چې تا خلک بهادر دي ته تکړې تک بوج راولي په اسرائیل باندې چې اسرائیل دا جنگ ودره وګین خیر دي نشته مطلب یو قسم له دمکیو له ورکا دا به جنگ ودره اوس د پاکستان څنګه حالات دي د پاکستان د پرایم منیسټر انوار الحق کاکل چې کوم نه ګران پرایم منیسټر دی هغه په یو انټرویو کې تاسو کوي چې پاکستان که چرته کې دا کار وکړي چې اسرائیل له دمکیو ورکی نو د پاکستان خو ستانس دا دی خو پاکستان چې دا دمکی نه ورکی کنه اسرائیل د دمکینو ورکې نو دا خو د قائد اعظم هغه فرمان نه فالو کوي د قائد اعظم فرمان دا و چې په 1948 کې د یونایټډ سټیټس د امریکای خلکو ته قائد اعظم تقریر کوي چې مونږه اسرائیل د سره نه منو اسرائیل د مغرب یو ناجایزه بچی دی او زموږ د وجود مونږه سراسر خلاف یو اوس هغه یو يهودي قائد اعظم ته وی چې ګوره 2000 کال مخکې مونږ په فلسطین کې پراته وو نو دا فلسطین زمونږ د قائد اعظم ته په جواب کې وی کو پدی حساب باندې شول نو بیا پرتګال او سپین او بلګاریا او ډیر ټول مخ کې زرق هزار سال مخ کې مسلمانان پراته بیا د مسلمانانو دي نو کدا مسلمانانو نه شي ورکولې د فلسطین په باره کې باس مکوي او کو فلسطین غواړي د 2000 کال مخکيني د خپل سټیټ د وجه نو بیا د مسلمانانو لور کینو قائد اعظم دا بالکل خلاف نو د دنه تاسو کو نو پرایم منیسټر انور الحق کاکړ وتی وی چې ګوره قائد اعظم چې کم دی نو هغه پیغمبر نه دی او نه دا خبره قران دی دا بدلی دی اوس دا خبره په سوشل میډیا باندې وایرل ګرځي چې ګوره دوی د اسرائیل خلاف قدم نشي غسته نو دسی خبره شروع کړې خیر خبره چې هغه ته بس سلسله سوچ کې چې په دسی پوسټ باندې ښکارا خبره ده کنه خو بل خبره ده چې اسرائیل پاکستان
دا یو خبره واضحه ده پاکستان بالکل د سیز فایر په باره کې ووټینګ کړی او په پاکستان کې جلسی جلوسونه کیږي او وی چې مونږه د فلسطین په حق کې ولاړ یو خو ښکاره اسرائیل له دمکی ولې نشي ورکولی دا تاسو په پاکستان وکم او تا ګور مجه ته پسونه وبو کېدن نه چې پاکستان له دې ټیم کې اسرائیل تا ښکاره په مخامخ ویل پکار دی دمکی ورکول پکار دی او کو نه دی پکار ورکول شي او کو نشي ورکولی دا ماته په کمنټ سیکشن کې ته وایا جزاک الله.